نبی غمتا اسلمی را توائی وچدا ٹول کلی را جمکا
تر مرگا او خلو خاگا ور باندې وینا دغه د جان دې سړی خي ګرمونا یا جن کو وهي لا سنا ال کو وهي لا سنا دغه د جان دې سړی خي ګرمونا او چې د خلی دوا چوما اے چې د خلی دوا چوما دغه د جان دې کې سټې خي ګرمونا اے مال ګرو وه لا سنا وجن کو وه لا سنا د جان دې کې سټې خي ګرمونا
شونډې د جانانا پستې پستې دي لکه د شاتو دو شکرو خوږې خوږې دي دا نرمې شونډې دي